سرسایه چې ورته مونږ ویلی شي مونږ مخکې جمعو کې ویلي هم ده خو خیر بیا هم بعضو ملګرو ته پته نه وي نو د زمونږ د ثوابی د مانیرۍ د ګودو د برې علماو متفقه باندې 280 روپۍ چې دلته دا مقرر کړي دي او دا د 2 کیلو احتیاطاً 2 کیلو غنم دي په یو سړی 2 کیلو غنم ورکوي او کو د دې قیمت ورکوي نو د کفارای پسې چې کوم کس کوم ماشوم د سهار د اختر د مود د مخکې هم پیدا شوی د هغه سرسایه به هم ورکوي کم ملګري بهر ملکونو کې پاتې کېږي هغه که هر ملک کې پاتې کېږي نو هغه به خپله سرسایه د هغه ملک په حساب سره ورکوي او د خپلو نابالغو ماشومانو سرسایه به هم د هغې ملک په حساب سره ورکوي بعضې ملګري تپوس کوي د فدیې باره کې چې فدیه څومره ده چې کوم مشران داسې وي چې هغوی امید نه لري چې زه به ښه شم او بیا به روژه ونیسم فدیه به هغه څوک ورکوي فدیه د هغه چا لپاره ده چې د هغه د سره امید نه چې زه به الله صحت راکړي او زه به ښه کېږم او چې د کوم کس که هغه نارینه وي او که هغه زنانه وي چې دا امید وي چې زه په هفته کې یو روژه نیسم انشاءالله خلاصې به کوم نو هغه به خپلو روژو قضا راوړي او چې کوم مشران داسې وي چې ضعیف العمر وي یا مرض یې داسې وي چې هغه د ښه کېدو نه وي او ډېر وي او که روژه نیسي دی په دې هلاکېږي نو دغه کس به فدیه ورکوي فدیه څومره ده څومره چې سرسایه ده د یوې روژې هماغومره فدیه ده د یوې روژې 280 روپۍ ده مثال کے طور پر 10 روژې شوي نو 260 لبا په 30 کې ضرب ورکړي دا د ټولې میاشتې اطراله شوه دا به څوک ورکوي موږ مخکې ویلي هم دي چې سرسایه او فدیه دا په غریب باندې نشته بلکې دا به هغه چا باندې دي چې څوک زکات ورکوي زکات به څوک ورکوي هغه څوک به زکات ورکوي چې هغه د 52 تولې چاندی قیمت مالک وي یا ورسره 9 تولې سره زر وي نو د دې قیمت څومره جوړېږي سره زر خو اکثر کم وي خو دا 52 تولې چاندي دا خو اکثر د دې قیمت جوړېږي پر د رمضان په شروع کې موږ تپوس کړی و 1,34,000 غالبا لږ به دغه شان چلېږي نو چې کوم کس سره دومره پیسې وي یا ورسره د دومره پیسو مال تجارت وي یا سره سونا ده ورسره پیسې دي دا دواړه به قیمت چاندی ته راوړي نو دی به زکات هم ورکوي او دی به فطرانه هم ورکوي کم کس داسې وي چې هغه وایي چې یاره زه واقعي ما زکات خو زه نه ورکوم خو زما ګزاره کېږي هغه یو روټین چلېږي نقد راسره نشته خو دا روزه شپه شکر دی الله تعالی ډېری نو دا یو صدقه ده کوشش وکړو د دې په رمضان کې یو پیره دي 260 روپۍ باندې هېڅ نه کېږي چې موږ تاسو د الله په نوم باندې چې دلته څه وکړو دا فدیه او سرسایه ورکړو بله خبره د اختر د شپې متعلق ده د اختر متعلق ده نو د حدیثو کې راځي رسول الله فرمایي چې تاسو میاشت ووینئ نو روژه کوئ او چې میاشت ووینئ نو اختر کوئ موږ د علماو په انتظار کې یو چې کله هم هغوی اعلان وکړو اعتکاف والا به په خپل زمینه راباسي چې کله اعلان وشي او پوره سوچ سمج سره چې او اختر راغی د هغې نه پس به چې دلته اعتکاف ماتوي دغه رنګې د هغې نه پس به موږ اختر کوو بعضې ملګري داسې وي چې د اختر په شپه باندې هغه څه کوي په ګناهونو کې مبتلا شي او پارټۍ دي او پروګرامونه دي او دغه رنګې چې د ډزې دي د دې نه اجتناب پکار دی لکه څنګه چې شکر دی دا وګورو د اختر د سره دی د میاشتې پورې ماشومان شکر دی زموږ په وینا باندې ستاسو په تعاون باندې د کندور محلو ته وګورو زموږ محله غورامن ده دا ستاسو تعاون دی نو کوشش به دې دا کوو چې دا یو شپه ورځ پاتې دي په دې کې به موږ خپل ماشومان کنټرول ساتو پیسې به نه ورکوو ولې دا د مال زیاده چې کومې پیسې دا به په زولو باندې ولګېدې په داسې پیزای کې ولګېدلې مثال کې طور پر هغوی به چې ده نو پټاخې واخیستې یا به نور څه واخیستل دا ضایع شولې د دې به مور او پلار څه وي جوابدeh کړي نو چې د دې نه موږ ځان څه وکړو خپل ځان دې مو وساتو او خپل بچي دې چې د هم د دې نه اولاد وساتي دغه رنګې د اختر په شپې باندې هم چې د حدیثو کې راځي د خط او بخښنه او مغفرت کېږي نو پکار خو دا دي چې انسانان ټول مسلمانان د اختر په شپه باندې عبادت وکړي الله ته متوجه شي چې 13 روژې مو ونیسلې یا الله د اخري شپه ده هسې نه چې په داسې عمل کې زموږ تېرې شي چې هغه 13 روژې ثواب به تاسو ته میلاو شي د اختر په سهار باندې وختي پاڅېدل سنت عمل دا دی چې وختي پاڅېد صفا کپړې واچوي اول خو مطلب بعضې خلکو له الله ورکړی وي هغې نوې جوړې کړي وي
خو که د چا نوي نو هغه پکار دی چې صفا کپړې واچوي. دا فطرانه دې دپاره ده هم چې په محله او معاشره کې دا یو غریب انسان چې کوم دی د نورو خلکو سره خوشحالي خپله برابر کړي، چې مالداره خلک فطرانه غریب نه ورکړي خپلو بچو له چې د بیدار والي کپړې پې والي دغه رنګې چې د نور د اختر سامان پې والي چې دا غریب ځان سره په خپلو خوشحالو کې څه کې شامل کړي. دغه رنګې د اختر په کوم ورځ باندې چې کوم رسمونه رواجونه کېږي مخکې مونږ ویلي دي د دې نه ځان وساتو. بالخصوص د اختر په سهار باندې مونږ تاسو عیدګاه ته مونځ له ورشو زنانه هلته کې راغلي وي، د دې نه ځان وساتو. ولې حدیث کې راځي هر وخت دې تاسو عیدګاه دغه ته ځئ مقبرې ته ځئ، هر وخت دې مقبرې ته ځئ. د دې د پیغمبر علیه السلام مخکې منع فرمایلي وه. ولې په لومړي وختو خلکو د بتانو عبادت کوي، هسې نه چې دې په شرکیاتو کې مبتلا شي. بیا وفرمایل ما به تاسو منع کولی، اوس لهذا اوس د مقبرې د قبرونو زیارت ته ځئ، په دې سره به تاسو ته مرګ یادېږي. نو د دې لپاره د اختر ورځ نه خاص کول. ولې د اختر ورځ د خوشحالۍ لپاره ده. یهودو اختر مناوئ، دغه رنګې هر قوم هر قبیلې والا اختر مناوئ. نو اختر ویلې دې ته شي چې دې کې خوشحالي وي. نو د اختر په ورځ باندې ځان ته خپل غم نه تازه کول. دا اکثر زنانو کې داسې وي چې کوم نږدې غم شي وي دا لومړی اختر دی، دا لومړی جمعه ده. رسول الله فرمایي 3 ورځې تعزیت دی، 3 ورځې نه سیوا تعزیت د چا سره جایز نه دی. نو عام معاشرې والا محلې والو له پکار دي، هر چا له پکار دي ټوله دنیا کې څومره دي په دین او بشریت به چلېږو چې 3 ورځې د غم وشي نو غم ختم شو. د اختر ورځ د خوشحالۍ ورځ ده. چا له حجرې ته تلل نه چې ته حجرې ته ورشې وایي لاس اوچت کړي یو دعا به وکړو، یا زنانه ورشي لاس اوچت کړي بابا دعا به وکړو الله دې بابا ته بخښنه وکړي. حالانکې دا د خوشحالۍ ورځ ده. نو چې د دې نه ځان وساتو. د اختر په ورځ باندې چې کوم خرافات کېږي مبارکباد دا د حدیثونه هم ثابت دي، معانقو پر هم ثابت دي. خو هغه حرام دي چې کوم اکثر ځوانان کوي چې هغه څه کوي هغې کې چې د هغه به نه شو ویلی موږ داسې. خو چې کم از کم د اختر په ورځ باندې انسان خپل خپلوانو سره رشته دارانو سره مور او پلار سره هغوی له ورشي د اختر مبارکي ول ورکړي، دعا ورته وکړي. نو کوشش به کوو په دې خبرو باندې به عمل کوو. الله نه به د قبولیت دعاګانې غواړو چې الله تعالی موږ ته د آینده کال هم دا رمضان موږ تاسو ته وښایي. الله تعالی موږ د آینده کال د رمضان د برکتونو هم نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله.